سړی چې هغه د شپې څملي او د کیږي او د او د سکی په او داس کې چې کوم کس هغه ودی شي د دې سړي د پاره مړای کې استغفار وړي. امام طبراني الموجب الاوسط کی روایت نقل کړی دی. شیخ البانی رحمه الله السلسله الاحاديث الصحيحه کی نقل کړی دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي طهروا اجسادكم طهروا الاجساد طهركم الله خپل بدنونه پاکي الله واستاسو بدنونه پاکي فانه ليس عبد يبيض طاهرا زکه یو بنده نشته رې چې هغه شپه تېره کړي او په اوداسه کې تېره کړي الا بات معه فی شعاره ملک مگر دا هغه سره په دقه بستره کې یو ملک هغه شپه تېروي. لا ینقلب ساعة من الليل دا د شپې په یو ساعت کې ډډه نه بدلوي الا قال مگر دا ملک وایي لکم ملک چې ورسره په دغه بستره کې دغه وایي اللهم اغفر لعبدک یا الله دې بنده ته بخنه وکړه فإنه بات طاهرا يا الله بخنه وته ځکه وکړه چې د شپه تېره کړه په اوداسه کې دا زمانونه څومره آسان کار دی خو مونږ ترې نه خبر یو نو څه احساس مو څه شته او نه څه خیال یې ساتو. مونږ خو چې کله د شپې اوده کېږو نو د چا سبا ریموټ ورسره د ټي وي او د ډش هغه مې په لاس کې پاتې اوده شوی وایي د چا سره موبایل کې ګانه راړولي او ګانه به وته غږېږي دی به ایسته اوده شوی وي څوک به په یو کار کې څوک په بل کار کې مو خو هغه اسکار هم نه ویو نو اودس کوی ماخوستن ټیم کې دومره کار ګران نه دی او ملک به ستاسو دپاره د شپې په هر ایسه کې استغفار غواړي دا هم نه ده خوښولې زه زموږ د ټولو خوښه ده چې ملک زموږ دپاره استغفار غواړي. بل روایت کې داسې راغلی دی امام ابو داود نقل کړی دی ما من مسلم یبیت علی ذکر طاهر لا علی ذکر طاهرا یو بنده نشته چې هغه شپه تېره کړي او دې په ذکر باندې اوده شي او په داسې حال کې چې پاکم وي یعنی اودس یې هم کړی فیتعار من اللیل او ډېره شپې راپاسي رابیدار شي فیسأل الله خیرا من الدنیا والآخرة الا اعطاه اياه او په د شپې په څه عیسه کې هم دی رایق شو د الله نه هر قسم خیر وغوښته د دنیا د آخرت الله به ونه ورکوي اودس وکړه ښه شان سره په ذکر باندې اوده شه ذکر سره کوم چې د خوب اسکار دی هغه وي او د شپې چې په صحیح سکې رایق شوې که نه یو دم لاس سوت کا که د دنیا خیر دې غوښته او که د آخرت خیر دې غوښته او د الله وعده نه پوره کوي بېدله. اکثر خلک سوال کوي رجی داسې یو طریقه راته وښیو چې دا سوال پرې ډېر ښه قبلېږي او چې څه قسم سوال کوي بس هغه قبلېږي. ډېر خلکو ته خلک اسکار ښیي بدعي اسکار او پای کې ورته وي دا ذکر دومره کرت وکړه چې د شپې او چې کوم ټیم کې ته سوال کوي بس الله بېله قبلېږي. آسان طریقه دا ده نور ته بدعي اسکار ته ضرورت نشته.